السلام علیکم قدر منو کتن کو احسان دانش تاسو پدرانا خدمت کے حاضر یما پا شوا تندوڑا کے موجود یما زکریا مسجد دے پا پس منظر کی تاسو گوری کال اڑان دی مونگ تاسو تردی دی لنٹر او دی چکما احاتا و آغام در تخولی و نن الحمدللہ پا دغی جماعت کے پا دغی مدرسہ کے تقریباً دا 2 کروڑ روپو کار سر ترسے دلے دے دل تبا نئی وازی چی دے دا معشومانو حلکانو دا پارا چی دے دا مدرسے بندو بسی بلکہ دا درس و تدریس دغا سسٹم چی دے دغا دا بناتو دا پارا ہم موجود دے پاگے بانے تقریباً خرچہ رازی دا 10 کروڑ روپو پورے نو سم چې هم مخیر حضرات دي که په ملک دننه دي او که په ملک بهر دي دغه ټولو ته موږ دغه یو درخواست کوو تاسو کولی شئ چې خپل مرحومینو دپاره ایصالی ثواب دپاره دغه اماؤنټ که تاسو دلته راوړی شئ ان کیش راوړی شئ ان کائنډ راوړی شئ زموږ په سکرین باندې دغه اکاؤنټ نمبر دی کوم چې د جومات دپاره مختص دی په دغه باندې هم تاسو رابطه کولی شئ او تاسو چې دی هم کولی شئ چې په جنت کې د ځان دپاره یو کور تیار کړئ. دا دلته کې زموږ په دې کلي کې یو کس دی هغه 15000 فټ ځای لکه ټوټل ډونیټ کړی دی په دې کې سلور 15 شوبې جوړیږي د دې اسټیمیټډ کاسټ چې دی دا تقریبا ټوټل مینیمم 10 کروڑ روپۍ راځي په دې کې د اوسه پورې د 2 کروڑ روپو کار شوی دی چې لاندې پکې تاسو وکتو دا حال دی چې ماشومان پکې اوس سبقونه وایي د قرآن مسجد او بره پکې د جومات دا سټرکچر جوړ دی دا حال به وروسته ایکسټینډ کیږي نو په دې کې به یو د هلکانو مدرسه جوړیږي بیا به د هغې د پاسه د جنکو به یو مدرسه جوړیږي او یو به پکې په دې کې حال بره جوړیږي نو هغه به د تبلیغیانو دپاره کیږي د ریوانډ به منظوریږي او زنانو د تعلیم په بابت کې او کار پہ روان دے خلق دمر ہیوی کار دے چھ وصل کا زمون تقریبا د وسنه و تو والے دے کنا د جمعات خپل اکاؤنٹ دم مخیر حضرت دا فیل چ د جمعات خپل اکاؤنٹ نمبر شت دے دے کے زمون سر پ میٹیریل فارم کے ام کولے شی امداد کولے شی پ خپل باندې او ک وزٹ ک وزٹ کی نو کم سڑے چ وزٹ کی مطمئن ہم شی د پ نقد پ شکل کم امداد کولے شی چ سو پ کم شکل کے کولے شی لکد اللہ کور دے بس صدقہ جاریہ دے اللہ دی منظور کی ولا خیر نو چونکہ جمعات چ دے دا اللہ کور دے او دا کدی خیالی د ګلاباد نه چوالی داس بنا پورزی د درې سلور یونن کونسل دی دا په دې روډ د پاسه فروت دی چا د پر مخصوص نه دی چې یاد ته نوډاک د پر یا نو په دې ټول به دخکیږي نو ټول ته اپیل کوو خصوصا ورسیز ولته چې وای اغه په دې کې زموږ سره امدادو کې دا پروجیکټ تکمیل ته په دې کې تقریبا وسنګ انجینیر صاحب خبره وکړه چې دا د 10 کروڑ روپو پروجیکټ په دې کې څه 2 کروڑ روپو پورې مونږ ولګولې نو په دې کې یو ادګاو جنازګا د دا شاته زیب مونږ ته خانه کنو او دا مخکې پکې جمعات ته بیا دې ته خانه د پاسه جنکو مدرسه د بیا په کور دی کور ته به در ان شاء الله ریون مستوراتو تعلیم منظور وږي او په دې کې به د جنکو مدرسه د علاقانو د مسجد او ادګاو جنازګاو د تبلیغي تعلیم نو ان شاء الله په دې کې مونږ سره وس د باخي دلته کار کول دي نو که څوک یعنی داسې تعاون کول غواړي په خپل راتلم شي یا د بل چا د خپل کسب باندې په لاس مټیریال اخیستی نو څنګه یعنی تعاون کول غواړي هغې ته یعنی مونږ تیار یو یو سړی وایي چې زه په خپله نگرانۍ کې سیمټ راوړم یا سریه به راوړم نو زموږ سره کولی شي بل د خیر صدقه جاریه ده قیامت پورې به انشاءالله چا پکې تعاون وکړو د خپل تعاون مطابق چا څونه تعاون دومره به د قیامت پورې د ده ته چې کم دی د هغې اجر میلاوي بل د چا مور و پلار مړی نور څوک مشران مړی کشران مړی د هغوی د طرف نه پکې صدقه وکړو چې هغوی په قبرونو کې د هغوی ته پکې هم اجر میلاویږي.